افرین شه خوستانو ننګرهاریانو او ټول افغانانو سلام کوم ستاسی اسلامیت ته ستاسی افغانیت ته ستاسی پښتو ته ستاسی دی وطنی مینې ته چې دنیا افغانستان څخه چې دنیا ته ورکړه زما خوستانو ورونو او ننګرهاریانو ورونو پرون په خوست کې د روژه ماتي پروګرام جوړ شوی یقین وکړه دومره خوند یې وکړو چې په میلیونهاوو انسانانو زړونه وګټل او همداسې تاسې ګورئ چې په ننګرهار کې چې دی په جلال آباد کې د اتا ورورې جوړې د روژه ماتي پروګرام تقریبا هره ورځ زه داسې نه چې زه د ننګرهار یم ګنې زه د خپل ننګرهار صفت کوم زه د څلور دېرش ولایتونه ما لپاره یو شی دي او زه د افغانستان یم دغه کفایت کوي خو همیشه چې پروګرامونه جوړ شوي که د شاعرۍ پروګرامونه جوړ شوي دي که د روژه ماتي جوړېږي که نور داسې ملي پروګرامونه جوړېږي خوستیان او ننګرهاریان پکې مخکې دي الله دې وکړي چې نور ولایتونه هم د دې نه کافي وکړي ځکه زموږ افغانستان زموږ او ستاسې مشترکه کور دی خو هغه زموږ او تاسې د مشرانو نه یو متل پاتې دی که نه د لوی قندهار په باره کې وایي پښتو د لوی قندهار او توره د لوی فکتیا او قلم د علم زانګو د ننګرهار یعنې د مشرقي د غټ مشرقي چې همیشه دغه موږ ته دا ویاړ افتخارات برخه کړي دي الله تعالی دې موږ او تاسې په یو ټغر په یو اتفاق سره دغه وطن جوړ کړو دغه وطن ته یو خدمت وکړو د قوم پرستۍ نه تیر شو چې هر څوک قوم پرستۍ کوي پیغمبر علیه السلام ویلي چې هغه زمانګ نه دی نو دا پرونی میسج دا ورکړو تاسې خوستیانو ورونو او ننګرهاریانو ورونو چې واقعي چې موږ قوم پرست نه یو واقعي چې موږ صرف مسلمانان یو یو افغانان یو تل مدام دې کامیاب اوسئ خوستیانو ورونو انشاءالله یو ورځ به زه درځمه خوست ته او شپیشل مننه به ستاسې نه کومه د خوستیانو ورونو ډېر مې په زړه ارمان دی قندهار او نور ولایتونه هم دي خو دا یو څو ځایونه مې په زړه باندې ارمان دي چې درشم او د نږدې نه تاسې وینمه ځکه تاسې همیشه یو داسې کارونه کړي چې یو ډېر ښه میسج مو ورکړی دی ژوندي دې وي ټول افغانان ژوندي دې وي ټول څلور دېرش ولایتونو افغانان چې په هر ځای کې وایي کامیابه بریالي اوسئ ډېر ښه میسج عمر کړو همیشه کامیابي درته غواړم او انشاءالله چې داسې میسجونه تاسې ورکوئ انشاءالله چې موږ او تاسې به انشاءالله ډېر پرمختګ وکړو او په یو ټغر به سره ټول افغانانو زنده باد دي ټول افغانان بیا تاسو ته سپیشل سلام خوستیانو او ننګرهاریانو ته خدای